شوګر بیماری زموږ په پښتنو کې بیا زموږ په ملک پاکستان کې ډیره زیاته عام ده او تقریبا هر دویم دریم کور کې د شوګر مریضان خامخا وي. دې شوګر ته په میډیکل زبان کې ډایبیټس میلایټس ورته ویل کېږي او دې خلکو ته چا چې د شوګر بیماری سره واسطه وي یا داسې بیمار سره واسطه وي نو هغه به د یو عام کامن دوايي نوم خامخا اورېدلی وي کوم ته چې انسولین ویل کېږي. انجیکشن راځي اکثر خلک په دې خېټه دې ځای کې انجیکشن وایي د دې اس قسمه اورل ټیبلټ یا دوايي چې په خولې په تروي موږ وخورو هغه نشي جوړېدی ځکه نشي جوړېدی چې دا زموږ معدې کې چې کم تیزاب وي کم انزایمز دي زموږ معدې کې هغه د انسولین ختموي ډیمیج کوي نو ځکه د دې د وجې دا موږ همیشه ستن فام کې لګوو. ډایبیټس میلایټس چې کوم دي شوګر د دې دوه اقسام دي ټایپس ورته ویل کېږي ټایپ 1 ډایبیټس او ټایپ 2 ډایبیټس. د ډایبیټس څه شی دی د دې ټایپس څه دي او د دې نه به ځان څنګه بچ کوو د دې علاج څه دی. فرض کړه یو کس دی هغه ځوان دی او هغه مور و پلار ته شوګر دی نو هغه اوس دې وخت نه چې څنګه زما دې عمر کې ما څنګه زه داسې کولی شم چې ما ته 40 سال بعد عمر نه بعد شوګر ونه شي نو یا چاته شوګر شوی دی هغه به څنګه ځان نور بچ کوي خپل علاج به کوي. په دې ټول هر څه باندې به زه خبره کوم. دا د ډایبیټس میلایټس یا د شوګر لیکچر سیریز دی کوم چې دا لیکچر نمبر 1 دی. په دې لیکچر نمبر 1 کې موږ انسولین سیکریشن باندې خبره کوو او انسولین اکشن باندې به خبره کوو. اول به موږ ځان کوو چې د انسولین دی څه شی او دا څنګه زموږ بدن کې سیکریټ کیږي پیدا کیږي او بیا چې کله راوځي زموږ بدن کې پیدا شي نو اکشن خپل کار څنګه کوي. نو اول په دې باندې انسولین باندې ځان پوهیو چې په دې موږ پوه شو نو مخکې به موږ شوګر کې بیا زده کړه کولی شو هغه به موږ اسانۍ سره په دې باندې پوهېدلی شو. تقریبا یو میاشت یو نیمه ګیپ راغلی او زما وایټ بورډ باندې لیکچرز نه راتلل نو انشاءالله هغه واپس جاري شو. نن نه بعد به روزانه تاسو ته لیکچر راځي که تاسو ټاپک باندې هغه وي نو هم تاسو کمنټس کې تاسو کولی شئ هغې باندې به زه ویډیو ضرور جوړوم. په دې لیکچر کې موږ اول خبره کوو انسولین سیکریشن باندې. نو فار ایگزامپل انسولین چې موږ سره جوړیږي نو تاسو ته پته ده چې دا موږ سره جوړیږي په پینکریاس کې او په پینکریاس کې موږ سره په کم سیلز کې جوړیږي موږ سره جوړیږي په بیټا سیلز کې. فار ایگزامپل دا چې کوم ډایګرام ما جوړ کړی دی دا د پینکریاس بیټا سیل دی او په دې سیل کې موږ سره 2 ټایپس اف ټرانسپورټرز 3 چینلز تاسو ته ما جوړ کړی دی. یو ګلوکوز ټرانسپورټر 2 چینل دی یو پوټاشیم اے ټي پی چینل دی بل موږ سره کیلشیم چینل دی او دا ما سره انسولین ویسیکلز دی کوم چې انسولین موږ سره جوړ شوی دی او په دې سیل کې سٹور پروت دی. نو دا پینکریاس بیخي زمونږ د معدې سره خوا کې یو ارګن دی په هغې کې دا جوړېږي او هغې کې کم سیل کې جوړېږي بیټا سیلز کې دا جوړېږي. چې کله زه خوراک وکړم چې فار ایگزامپل ما فوډ وخوړو د یو کس خوراک وکړو فوډ یې وخوړو او دې فوډ نه څه وشو دې فوډ نه ګلوکوز پیدا شو او دا ګلوکوز لاړو وینې ته دا وینې ته لاړو نو دا ګلوکوز چې کله وینې ته لاړ شو دا څه وکړي دا ګلوکوز راشي زموږ د پینکریاس بیټا سیلز کې چې کوم ګلوکوز ټرانسپورټر نمبر 2 دی. خاطی ګلوکوز ټرانسپورټر باندې موږ مخکې الګ څه کلاس ولو ګلوکوز ټرانسپورټر 1 2 3 4 5 پورې دي او الګ الګ ټرانسپورټر دي الګ الګ خپل یوز او هغه دي. نو دا ګلوکوز راشي زمونږ د پینکریاس بیټا سیل ته راننوځي او دا ګلوکوز دلته دننه راشي او دا ګلوکوز سیلز ته دننه راتلو لپاره ضروري دی چې انسولین موجود وي خو موږ سره دا ګلوکوز ټرانسپورټر داسې ټرانسپورټر دی چې دې ته ضرورت نشته د انسولین دا د انسولین نه انډیپینډنټ دی. نو دا د انسولین نه بغیر هم خپل کار کوي او ګلوکوز سیلز ته دننه راوړي او دا چې کله ګلوکوز دلته دننه راغلو نو دې ګلوکوز بیا فردر بریک ډاون کېږي او موږ سره څه پیدا کېږي موږ سره اے ټي پی پیدا شي تھرو ګلایکولیسس ځان ته یو لیکچر دی ځان ته ټاپک دی چې ګلوکوز څنګه ګلایکولیسس کېږي هغې کې موږ ته انرژي توانایي طاقت پیدا کېږي اے ټي پی پیدا کېږي. بایوکیمسټري کې اکثر موږ سټوډنټانو دا اے ټي پی څه کې دا لاړ شي په دې پوټاشیم چینل باندې ایکټ کړي. دا پوټاشیم چینل څنګه کار کوي دا خو نورمالي داسې کار کوي چې دا پوټاشیم څه کوي دا پوټاشیم فار ایگزامپل سیلز کې دننه چې کوم پوټاشیم آینز دي دا پوټاشیم آینز دا اوباسي بار ایکسکریټ کوي. نو دې د وجې څه کېږي موږ سره چې دا سیلز کې دننه کم وولټیج وي هغه موږ سره نیګیټیو وي خو چې کله دا اے ټي پی راشي موږ سره جوړ شي د ګلوکوز په نتیجې کې دا څه وکړي دا پوټاشیم اے ټي پی چینل چې کوم دی دا بند کړي. چې کله دا بند شو نو دا وګورئ دا زموږ سره چې کوم پوټاشیم آینز دا بار نه شو ځکه چې کوم دروازه دا ګیټ هغه بند شو چې دا بند شو د ایز ا ریزلټ څه وکړي دا پوټاشیم آینز څه وکړي دا په دې سیلز کې دننه
پوزیټیو والټیج پیدا کی، پوزیټیو کرنٹ یا ډیپولرایزیشن چې وته ویل کیږي، پوزیټیو چارج په سیلز کې دنه زیات شي او سیل نه بار پوزیټیو چارج کم شي. نو دې والټیج ډیفرنس د وجې بیا موږ سره چې دا کم کیلشیم چینل دی نو دا ریګولیټ ته والټیج ګیټډ چینل دی ته ویل کیږي، والټیج یې ریګولیټ کوي. که سیلز پولرایز سټیټ کې وي یو خوا دلته کې بار نیګیټیو چارج وي دغه د پوزیټیو چارج وي، خو دا سیلز دا چینل چې کوم دی بند وي. خو چې کله دلته ما سره پوزیټیو چارج سیلز کې دننه رالو نو څه وشي دا ګیټ موږ سره اوپن شي. چې کله دا اوپن شي نو څه وکړي دا کیلشیم موږ سره د سیلز بار چې کوم موجود وي هغه موږ سره راشي دننه سیلز ته دننه راشي. کله چې دا کیلشیم سیلز کیلشیم آینس چې کله سیلز ته دننه رالو نو دا څه کار کوي، بیا دا ایکټ کوي بیا په دې ویسیکلز باندې، په دې باندې ایکټ کوي او دا انسولین چې کوم دی موږ سره دا ریلیز شي بلډ ته تھرو ایکسوسایټوسس ورته ویل کېږي. کوم چې انسولین سیلز وي دې نه انسولین راوځي تھرو سایټوپلازم دلته کې هغه شي شرینک شي داسې وشي دا داسې شي او دا چې کوم دا انسولین دی موږ سره دا داسې بار راشي او دې بلډ ته ابزورب شي. ښه چې بلډ ته کله دا انسولین ځي نو دې ته په لاره کې بیا اګین ټول اول د انسولین ځي لیور ته، لیور کې دا موږ سره 50% ډیمیج شي هلته کې ختم شي، مطلب خپل کار کوونه پیله لیور یا خپل ختم شي. چونکې لیور ډیټوکسیفیکیشن ارګان دی سیزونه بریک ډاون کوي، میټابولیک ارګان دی 50% موږ سره پاتې شي. ښه چې کله انسولین دې بلډ ته راورسېدو نو دې نه بعد بیا انسولین خپل ایکشن به شو کړي، دا به پوره باډي کې خور شي، وینې ته راورسېدو لیور نه پاس شو 50%، ای نه بعد چې دا کله خور شي دا بیا خپل ایکشن شو کوي او ایکشن څنګه شو کوي په هغې باندې خبره کوو. بل هغه کې مینلی انسولین چې کوم دی نو دا په 3 ټایپس آف سیلز باندې زیات ایکټ کوي، په مسل سیلز باندې، په لیور سیلز باندې او په فیټ سیلز باندې. دې 3 ټایپس آف سیلز باندې د انسولین ټولو کې زیات میجر هغه دی. ښه دا سیکریشن ریګولیټ کېږي څنګه، دا د انسولین سیکریشن اماونټ یا کوانټټي که زه ووایم نو چې څومره انسولین به ریلیز کېږي. نو که فار ایگزامپل ما سره ګلوکوز لیول بلډ کې زیات دی، ګلوکوز ان بلډ چې څومره دا زیات وي امره به ما نو دا ډایرکټلی پرپورشنل دی چې د کس څومره خوراک وکړو او څومره ګلوکوز هغه بلډ کې موجود دی. که فرض که زیات وي زیات انسولین به ریلیز کېږي، که فرض که کم وي کم انسولین به ریلیز کېږي، ځکه چې دا ګروپ 2 ټرانسپورټر چې کوم دی بیټا سیل ته خپل ګلوکوز را دننه کوي او دا شو د انسولین بیا موږ سره ریلیز کېږي. ښه انسولین خو ریلیز شو، اوس به دا انسولین خپل ایکشن څنګه شو کوي نو په هغې باندې خبره. انسولین چې کله په بلډ کې ریلیز شي نو بیا هغه خپل میکانیزم اف ایکشن د هغې څه دی هغه ایکشن څنګه کوي. نو دا انسولین چې موږ سره په خپله کم دی نو دا موږ سره پروټین هارمون دی، دا پروټینز نه جوړ دی او دا مینلی د 51 امینو اسیډز نه جوړ دی. دې کې ټوټل 51 امینو اسیډز دي. دې کې چې کوم موږ سره 20 امینو اسیډز دي نو هغه موږ سره په A چین کې دي او دې نه علاوه موږ سره 31 امینو اسیډز موږ سره دي B چین کې وي. چونکې دا ډای پیپټایډز پروټینز به تاسو ته پته وي چې دا ایکچولی دیز پروټینز آر ډای پیپټایډز، دا شان د 2 امینو اسیډز چینز وي او دې کې چې کوم منځ کې دا دواړه چینز چا ټینګ کړي وي، کوم بونډ ټینګ کړي وي نو هغه ایکچولی ډای سلفاید بونډ یا سلفر بونډز ورته ویل کېږي. د هغې دا دواړه چینونه یو ځای رانیولي وي. نو انسولین ایکچولی پروټین هارمون دی چې زموږ په پینکریاس کې پیدا کېږي او 51 امینو اسیډز نه جوړ دی. کله انسولین هم سیم د ډرګ په شان دی په ریسپټرز باندې کار کوي او په کم ریسپټرز باندې کار کوي. دا ایکچولی کار کوي په انسولین ریسپټرز باندې هم په دې سیل سرفیس باندې وي، سیل په سایټوپلازم کې وي، هغې په سرفیس کې کوم د چې آی آر یا انسولین ریسپټرز ویل کېږي. دا انسولین ریسپټرز بیا په سیل سرفیس باندې ولې وي چونکې دا انسولین پولر دی، په خپله پولر دی او تاسو ته پته وي چې دا زموږ دا سیل ممبرین چې کوم دا نون پولر وي. نو نون پولر سیز د نون پولر سیز نه نشي پاس کېدلی. نو دې د وجې د انسولین ریسپټرز چې کوم دا د سیل سایټوپلازم د پاسه یا سیل ممبرین د پاسه موجود وي. انسولین ریسپټرز دا کم ټایپ اف ریسپټر دی، دا ایکچولی د ار ټي کیز ورته ویل کېږي ریسپټر ټایروسین کاینیزز یا په براډ الفاظو کې که زه ورته وایم نو دا انزایمز لینکډ ریسپټر دی. انزایمز لینکډ ریسپټر څه شی وي یا ډرګ ریسپټر نور چې کوم ټایپس دي هغه څه شی وي نو هغه الریډي په هغې باندې زما 4 لیکچرې الګ شته دي بیل په هر ټایپ اف ریسپټرز باندې. دا انزایمز لینکډ ریسپټر دی چې کله دا انسولین راشي موږ سره دا دې ځای کې اټیچ شي خپل ریسپټر سره نو څه وکړي دې ځای کې دا اټیچ شو، دې ځای کې دا اټیچ شو
او نو دا څه کې د سره فاکي ټایروسین انزایم چې کوم دی تاسو ته پته یو ویډیو په تاسو چاته انزایم لینک ریسپټرز نه پتا نو هغه تاسو ویډیو زما خامخا وګورئ ټایروسین انزایم د سره لینک نو د وجه ته انزایم لینک ریسپټر ویل کیږي او کله چې انسولین د سره اٹیچ شو مطلب کرنٹ رالو انډکشن رالو نو دا څه کې د دې انزایم چې کوم د فوسفورایلیشن وشي او فوسفورایلیشن په نتیجه کې مطلب د سره فوسفیټ گروپس اٹیچ او د فوسفورایلیشن په نتیجه کې موږ سره یو سیګنل کیسکیډ جنریټ شي او د سیګنلز کیسکیډ جنریټ شي چې کوم سیریز اف سیګنلز دی لاندې پرې سي ډېر ډیټیل سیګنلز دي دومره ضرورت نشته چې موږ ډیټیل سره د انسولین میکانیزم ووایو د سیګنلز په نتیجه کې موږ سره چې کوم کمپاوند جوړ شي نو هغه ته ویل کېږي PEP3 دا چې کله موږ سره جوړ شي نو دا ان ریټرن موږ سره سو کې دا موږ سره اکټیویټ کی یا جوړ کی موږ سره AKT او دا AKT بیا ریسپونسیبل وي موږ سره تاسو د دې ابریویشنز کتلې هم چې تاسو سره چې تاسو ابریویشنز ملاو شي دا AKT څه کې دا موږ سره ایکټ کی په ګلوکوز ټرانسپورټر نمبر 4 باندې دنه پهلا موږ سیکریشن کې ویلو ګلوکوز ټرانسپورټر نمبر 2 دا د ګلوکوز ټرانسپورټر سلورم ټایپ دی ګلوکوز ټرانسپورټر نمبر 4 او د دې 4 نمبر څخه خاصیت چې دا انسولین ډیپندنٹ دی دا صرف الګ کار کولای شي چې کله انسولین دې ته موجود وي او دا AKT چې کله موږ سره جوړ شي دا څو کې دا موږ سره دا ګلوکوز ټرانسپورټر 4 موږ سره د سیل کې دنه موجود سایټوپلازم کې دا څو کې دا رابار کې او دې زیاته دي سیل ممبرین موږ چې کوم سیل ممبرین وي د دې راوړي دا ګلوکوز ټرانسپورټر 4 بیا څه کوي چې بار موږ سره په وینه کې بلډ کې کم ګلوکوز اویلیبل دی هغه ګلوکوز ته دروازه پکار دا ګلوکوز ور ډایرکټ د سیل ممبرین کې نشي ورننوتل نه د ګلوکوز لپاره بل د سلار شته چې دا سیلز ته وردن نوځي دا به د نوځي صرف او صرف ګلوکوز ټرانسپورټر ټایپ باندې دی ګیټ په تر نوځي نو په مسل سیلز کې لیور سیلز کې یا فیټ سیلز کې موږ سره ګلوکوز ټرانسپورټر نمبر 4 وي او دا څو کې دا د ګلوکوز چې کوم دی ځان سره دنه سیلز ته انټر کی رادن نه کی او دا شانته موږ سره چې کوم انسولین کم پیدا شوی او سیکریټ شوی هغه دا شانتي خپل اکشن شو کی او دا ګلوکوز چې کوم دی دا د مسل سیلز ته ور انټر کی وردن نه باسي لیور سیلز ته ور انټر کی وردن نه باسي فیټ سیلز ته ور انټر کی دنه باسي او ایز ا ریزلټ موږ سره چې بلډ کې کم ګلوکوز لیولو هغه موږ سره ریډیوس شي یا کم شي تاسو په کتلې وی اکثر چې موږ شوګر ټیسټ کو انسولین نه پړولو نه بعد نو موږ سره د ګلوکوز شوګر لیول چې کم دی موږ سره هغه به کم وي ولې به کم وي چې هغه ګلوکوز انټر شو سیلز د خپل چې کم ځای کې هغه کار هغه ځای ته ور انټر شو شوګر بیماری کې څه کیږي شوګر بیماری کې دا کیږي چې دا ګلوکوز په وینه کې موجود وي او دا د سیلز ته انټر کیږي نه د وجې چې موږ ګلوکوز لیول هاي کم چې بیا موږ شوګر وایو خاص چې دا کله ګلوکوز دی زه ته انټر شو په دې مسل سیلز ته انټر شو لیور سیلز ته انټر شو فیټ سیلز ته انټر شو ال کې د ګلوکوز سره بیا څه کیږي یا انسولین چې کم پیدا شوی موږ سره په وینه کې هغه په دې سچ په دې درې سیلز باندې هغه څه قسمه اکشن کوي د کې څه افیکټس پیدا کوي په دې ټول ارسم باندې به خبره کو په نور په دې لیکچر سیریز کې بنا روان په نور لیکچرز کې خبر کو دا لیکچر ډیر زیات لو شو لکه شو نو چې د خلک دومره لوی ویډیو یا لوی لیکچر نشي کتلې نو بل لیکچر کې بیا موږ خبره کو چې کله دا ګلوکوز ور انټر شنو دی ګلوکوز بیا مستقبل صحیح په دې سیلز کې به سره سکیږي په دې شته لیکچر کې تاسو څه قسمه سوال وي کوېسچن وي کنفیوژن وي تاسو کمنټس کې ضرور تاسو کولای